انسان چې کله په معاشره کې د اطمینان او د خوشګوارۍ ژوند تیرول غواړي، چې په زندګۍ کې د تسکون وي، نو د باندې دوه قسمه حقوق لازم دي. یو حق ته حقوق الله ویل کېږي، حقوق الله، او دویم حق چې کم په د باندې لازم دی هغه حقوق العباد دی. کده د دې مکمل خیال اوساتي نو د زندگی په اطمینان باندې شي، او کده دې خیال او نه ساتي نو د بسرواله برواله پریشان او د غم نه ډک په دې معاشره کې خپل زندگی تیری. بعض اوقات داسې حقوق وي چې هغه حقوق انسان کله ادا کی، مطلب د الله حقوق کدو پورا ادا ک نو الله بدل اجر نور کی، کا ادای نکو په توبه استغفار باندې بدل دغه حقوق پوره شي. او دویم قسم حقوق چې کم تقسیم شوی دی هغه حقوق العباد دی. نو بندگانو لدا سے پکار دا چې اغي بل سړی سره کله معامله کوي د چا حقوق هغه سره تړلې شوی نو هغه دی پورا ادا کی. کچرته نه ادا کوي نو دا صرف په توبه استغفار باندې دې نه معاف کیږي، بلکې هغه کس نه بذاتی شخصیم دې معافي غواړي، کله هغه حق خوړلې وي هغه له حق ادا کی، نو چې هغه معاف کی بیا به توبه او استغفار د لپاره قابل قبول وي. فقها وی پدې کې یو حق چې دی نو هغه د والدین دی. عبد الله ابن مسعود سے وی وی دا الله رسول الله میں پوښتنه وکړه محبوب کم یو اعمال الله ته ډیر زیات خوښ دي؟ نو عبد الله ابن مسعود سے وی دوانو جهانو سردار راته ارشاد فرمایلو الصلاة علی وقتها، منس په خپل وخت باندې قودا الله ته ډیر زیات خوښ دي. دا وی ثم ای به کم یو؟ دا وی بر الوالدین، والدین سره نیک سلوک کول دا الله ته ډیر زیات نږدې ډیر خوښ دي. نو فقها لیکي وی کچرته د چا والدین مسلمانان وي نو وی ک ژوندۍ وي نو وی د هغې دپاره د مغفرت دعا غواړه، کچرته مړه وي نو د مغفرت دعا غواړه، او وی که د چا والدین کافران وي نو وی په ژوند هغه دپاره د اسلام دعا غواړه، او د مرګ نه پس ته هغه دپاره دعا بیا غوستی نشي. د حقوق دومره لوی فضایل زمونږ د فقه کتابونه که اکثر وګوري نو که په څلورو حصو کې تقسیم کی نو یو حصه په هغې کې حقوق الله او درې حصې چې دی هغه حقوق العباد دي. نو د والدینو حق په ټولو کې اعلی مرتبه والا دی. دا خود د آیات نم معلومیږي وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا. الله فرمای وی زمانه علاوه به د چا عبادت نه کې، او دویم ورپسې لنډ وی والدینو سره احسان کوي. احسان داسې یو عمل چیرې ته هغې سره د ښېګڼې یو انتهاو کې چې د هغې بله انتها نه دې ته احسان ویلی کېږي، او دام نه چې د هغه ښېګڼې په بدل کې بیا ته هغې نه بدلې اخلي، بلکې هغې نه بدلم په دې کې نشي اخیستی. یو عالم تیر شوی دی ابو اسحاق اسفرانی رحمه الله، د ده باره کې راځي وی دی به چې کله اوزګار شو وی لوی شیخ هم و، ماسخوتن ټیم کې به چې اوزګار شو وی دی به لاړه وی مور او پلار له به په خپو لاسونو زور وکړو، نو وی ښه مضبوط زور به چې وله وکړو وی تر هغې به دی نتلو تر څو والدینو به ورته خپله وی چې لاړ شه، یا به ورته وی چې ارام وکړه، نو کله به چې والدینو ارام کولو دی به لاړه نو د هغې نه پس به بیا د خپل درس و تدریس کې مشغوله شو. سهار وخت کې که ماسخوتن ټیم کې به و نو ماسخوتن ټیم کې به د ارام وکړو، سهار به خپل درس لتله، په معمول مطابق د یو پیره والې مور له زور وکړو، چاپي ورله وکړه، چې ښه چاپي ورله وکړه نو د مور د خپو د تلو ته خیال شو نو ښکلې شانتې ږیره وه. نو حدیث کې راځي الجنت تحت اقدام امهاتها، وی جنت د مور د خپو د لاندې دی. نو وی د وی راشه په حدیث په ظاهر باندې عمل وکړه، وی زه خپل جنت په خپله ږیره باندې پاکوم، نو په خپله ږیره د مور هغه خپې صفا کې هغې ورسره ووالې. کله چې دا ووال
نو سحر چې شو نو یو شاګرد راغی حضرت وی بیګا مې یو ناشنا خوب کتلې ده سو خوب دی لیدلې ده حضرت دا سو خوب مې ولیدا وی چې ته په یو خپل باغ کې خپل جوړه دی اچولې د اخ حشاش بشاش وجود مخ دی پړکیږي ډېر خپل را تخکارې دی خو په دې ټول هر څه کې مې یو شیز ډېر عجیب وکړه سړي عجیب وکړه ستا ګیرې ته مې چې کته په هغې کې داسې ملغلرې لګېدلې وي چې هغې د 14 سپوږمۍ نه زیاته رڼا او زیات پړکې کو وی څه دې کړي دي وی داسې یو عجیبه عمل لږ مونږ ته مخایا ورته وایي ما خو ډېر لوی عمل کړی دی هغه عمل دا چې ما د حدیث ظاهر ته کته الجنت تحت اقدام امهاتها وی زه لاړم وی مور مې چې کله وده شوه نو وی خپله ګیره مې د هغې په خپو واله مې چې دا جنت پاک کم نو وی د هغې صله الله تا ته خوب کې وښوله چې دا د هغې ظاهرا دی ربا محترم وګورئ ډېر لوی نعمت دی یقین وکړئ په دنیا کې دومره عظما اعلی نعمت بل نشته ګورئ د والدینو قدر وکړي بعضې بدبخته والدینو ته ډېرې بدې ردې وایي د دې نه ویریږئ ګورئ د الله قهر در باندې راونه ورېږي یو کتاب کې مې یو واقعه کته یو نوجوان اوس زمانې نو هغه نوجوان به داسې کول چې مور ډېره بوډۍ وه فالج والې وه سترګو نظر یې تللی و نو ده وله نوکره ساتلې وه چې خدمت یې کوي نو دا پلار یې چېرته سرکاري ریټایر شوی و نو هغې د قانون حساب سره نو د خاوند پنشن بیا ښځې ته ووړي نو هغه پنشن بیا راتلو د زوی دا دې له ساتلې وه چې کله به د پنشن ورځې راغی نو دا بیا بوتله ګوتې بیا ورله ولګولې پیسې بیا راووتې نو یو ځل ورته وایي وی بس وی صرف د خپل لجیب د خرچو د پاره په دې کور کې ساتم ګینې اوس به مې د بوډاګانو په هغه کور کې ورکړی وي چې کم ځای کې هغه بوډاګانو بوډاګانې د هغې څوک نه وي هغې له یې ورکړي نو مور به داسې یو شانتې وکړه سترګو نه به یې اوښکې ملاړې وي ته په ما ډېر لوی بوج یې ستا د وجې نه زه دا کومه هغه کومه دا تکلیف اوچتوم داسې بدبخت شته په زمانه کې ګورې نو وی دې ظالم دې مور ته نه کته نو وی مور په کټ باندې پرته و ډېر زیات بجرل کله به دی په سفر مرګرو سره عیاشۍ له لاړه په منډو تړلو به نو مور به همغه نوکرې ته محتاجه وه نه به چېرته تللی شوه نه به باتروم ته تللی شوه نه به خپل خوراک کولی شو ځکه د سترګو بینایي م لاړه او ځکه چې د خپو د لاس طاقت یې م لاړه ای زما محترمو د مور ستا بینایي ګورې ستا د مور ده مور تا ته یو شیز ښیي چې وګوره بچې دې ته دا شی دې ته دا نوم اخلي دې ته دا نوم اخلي ستا ژبه د مور د ګورې هغه تا ته یو تلفظ ښیي ستا قدم ستا د مور قدم دی چې تا لږ معمولي چال چلن زده کې نو مور در پسې سهاره ولاړې دوی بچې مې پرونه ځي کلکې نیولې او هغه وایي چې یاره بچې مې قدم والي څومره خوشحالېږي خلکو له خواږه وړي بچې مې وګرځېده نن چې هغه کیفیت په تا باندې راځي مور دې په کټ باندې پرته د ویل چیر کې ده نو نن ته ستړی کېږي په هغې باندې نن د هغې قدم ته قدم نشي ویلی او په ویل چیر کې ګرځول هم تا ته ګران دي نو دې بدبخت هم داسې دا مور پرېښوه کله چې پنشن نه ووتو نو مور یې بوتله د مور یې پرېښوه دی لاړو مرګرو سره بل ملک ته تلو نو وایي په بای روډ به لاړ شو ګاډي کې هغلته چې ښه مرداریانې کړي دي 10-12 ورځې پس واپس شوی دی نو ګاډی ښه داسې په هوا راخوشې کړی دی چې اسمان سره خبرې کولې فجاعتن اکسیډنټ شو اکسیډنټ کې ټول ملګري معمولي لږ خوږ شو ټول بیا گزارې حالو صرف یو کس پکې داسې و چې هغه مفلوج هم شو خپې هم کار پرېښوي او نظر هم کار پرېښو کم یو و او اکه یو و چې مور یې فالج والې وه او مور یې د خپو نه پاتې وه د سترګو نه پاتې وه او مور ته به یې بدې ردې ویلې نن هغه بچی بیا راغو مور ته محتاجه کېناستو مور خو یې معذوره ده وګورئ د مور د خولې به یې وځي ده به مور دردولې وي مور یې د خولې نه اواز راویستو کله چې مور د خولې نه اواز راوځي نو د هغه عجیبه حالت راځي ما محترمو د مور مینه فطري وي فطري په فطرت کې د مور مینه بچي دپاره پرته وي یوازې انسانانو کې نه په ځناورو کې م وګوره چرند پرند کې وګوره په یو روایت کې راځي حضرت عامر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی یو ځل موږ ناستو په مجلس کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم وی په هغه مجلس کې یو سړی راغو وی صادر ته وکړو وی په هغه مجلس کې کېناستو وی تپوس وکړو وی د الله رسول وی په لاره باندې روانم
وی اومه کته وی د دې جالو کې د بعض وختونه داسي چې د مرغه بچی مچی وروړي د دې خپل وختي وی هغه جال مې کته هغه کې بچی مې را کوس کا وی خپل صادر کې مې تو کوی بره مې مرغه تاویږي را تاویږي نو یمای چې څه چلې پدې وی چې بیا مې سوچو کو صادر کې دا غي بچیو وی هغه بچی مې ورته لاندې پریخه چې لاندې پریخو خو الوتې نشو وی هغه مور راغه وزرې په داسې واچولې وی مزر په داغي پرتی دی وی یریدم نتلم نه حالان کې پسو سو پلار تیریږي مرغه سمره بوزدل ده نو وی ما پاغیم صادر واچولې ام مرونه وا نو هغه مې په دې صادر کې دا وی چې څنګه هغه صادر کولو کو د الله رسول ته وی هغه بیام هغه شانت په خپل بچو باندې وزر یا چولې وی نو د الله رسول وی سمره مهربان ده وی دا مور سمره مهربان ده په خپل بچو باندې دي ته د خپل ځان اس پروا نشته کدا سړی مې وجنی کار سره کوي زم پروا مې نشته خو زما بچی محفوظ وي اے خلکو وی الله د خپل بندگانو سره ګوره د دین زیاته مینه کې د دوانو جانو سردار وي نو دا د یو مور مینه د چې کوم په فطرت کې پرته ده د انسان په فطرت کې د خپل مور په فطرت کې د بچی د سیمینه کچرته مور ته اختیار وي نو دی وای چې موږ د خپل بچو تقدیر په خپل لاس باندې اولیګو بنی اسرائیل کیسه به تاسو اوریدلې چې کم دا غوا چې کم روارو خپل تر ځان سره لوي کو داغه بچی نو هغه رواره د خپل د مال هرس تا وجه خپل تر وجلو کله چې تر وجلو بل کوړته وړاندې لړک او هغه ته وی داوه مې پتا سو ز قسمونه قرانونه ورته خوري تر دې پوري چې حضرت موسی علی السلام له خبره رسی چې کله موسی علی السلام لورزي نو په هغه وخت هغه ورته وی د الله طرف نه وحی راځي او غوا به الاله کوي په دې سړی به غوخه او لګوي ته به هغه غوخه سره راځوندې شي خپل قاتل حل په خپل باندې اووي نو دی بیا وی غوا به څنګه وی بیا هغه غوا کیسه چې پوروک د شوی دا وی چې فاقع اللونها تسر الناظرین زړ بخنه شانتي به چې کم سړی ورته ګوري دا غر سترګو اخواله برازي نو بیا چې کله تاریخ لیکي او چې کم د قران احکامات دي نو دا غوا ولې دومره قیمتي شو نو هغه پس شاته بل پس منظر دی چې یو سړی کله وفات کیږي نو هغه یو غوا وړو کې بچي هغه په ځنګل کې پریدي وی الله وی دا ستا په حواله پرېدم ستا سره زما د امانت ته وی کله زما بچي راشي غلبه دا ورکه او بچي هغه ټیم دغه دی مور لګیا د بچی تربیت کې نیک صالح بچی ته جوړ شو سحر بچی زی ځنګل ته زی د ځنګل نه هغه لرګي کټکی بازار کې خرڅي یو حصہ هغه صدقه کوي یو ضرورتو له استعمالي یو خپل مور لور کوي کله چې داسې وخت یې نو مور ورته وی بچي وستا پلار یو غوا پرې خده وی ځنګل ته بلاړ شي او ځنګل کې به اعلان وکړي چې هغه غوا کم یو ده چې یاره هغه غوا به تعالی راشي تا ته مخې ته ودرېږي وی هغه غوا چې ما ته کله ودرې د ځنګر ته لاړم نو وی هغه غوا غاړې ته مې پړې واچولو په لاره مې را روانه کا نو هغه غوا راته وی الله ولا گویاي ورکوي په ما باندې سور شه چې ضرور سي وینوي ما ته مور د دې حکم نه دی کړي وی ما ته صرف دومره وی چې مره کې به پړې واچي نو هغه ورته وی کامیاب شو امتحان کې که په ما باندې ته ناست وی کنه وی اس کله بدینوم ایثار کړي وی توس دی غرونو ته پړیا چې غرونه بتا پس روان وی تا پس د مور دعا ته د مور فن ماربدار او ته د مور باسلو کا بچي نو وی هغه چې کله ال تلاړو نو مور ورتی دا غوا خرڅکا خو چې کله خرڅه نو قیمت به اوه خو زما د ایجاد نه بغیر به نه خرڅه هغه بازار ته زی یو فرشتہ الله را لېږي امتحان د پاره وی په سو خرڅه وی په 2 دیناره ورته وی سلور در کوم وینا وی زما مور نه تاسو کوم شپک در کوم مور نه تاسو مکو وینا راغو کوړتا نو سبا د هغه قیمت شپک دیناره لګی او ماغه فرشته په بل شکل کې راځي وی څومره قیمت دی وی شپک وی 12 تر کوم وی نو وی مور نه بتا پوس نه کې وی نه مور نه بتا پوس کوم نو هغه فرشته او ورته وی امتحان کې کامیاب شو د الله طرف نه راغلم وی دا غوا مخر سوا د مور د فرمان بردارې د وجنه تا ته به دومره لوی سبق د دینه ملاویږي وی چې د دې کم سرمنه د وی دا بتاله د سرو زرو په حساب ډکه درکې وی چې کله لاړه یو قوم فیصله کوي د بنی اسرائیل چې کم موسی علی السلام دی وی د قوم بارکه فیصله کوي وی هغه قوم برازي وی چې کم غوا اغي ته یاد شوی دا غزک یو غوا دا وی په زمانه کې د دې غونته بل نشتا
نو هغه چې کله راغه نو دا غوی ته واغسته، نو هغه غوا د هغې څرمنې د سونی برابر ډکه وله ورکه. نو دا مال دولت چې وله راغو دا د مور هغه فرمان برداري وه چې د مور په هغه خبره باندې عمل کړو. د والدینو په خدمات باندې علما لیکي یو څو فایدې ملاویږي. یو خدا د سړي عمر کې برکت راځي، بل دا د هغه په مال کې برکت راځي، درېیمه خبره دا د هغه په ژوند کې سکون وي، اطمینان وي، څلورمه خبره ده که دې د دنیا په لوی پریشانیانو کې مبتلا یي، په لوی غمونو کې مبتلا یي، خو چې کله د والدین وي نو دته پریشانیان هیڅ هم نشي ویلی. په روایت کې راځي وي کم سړی چې کله راغو خپل والدینو ته په خوشګوار موډ په خوشحالۍ وکته، وي په خندا یې وکته، هغوی دته په خندا وګوري خوشحاله شي، وی د یو نفلی مقبول حج ثواب الله د په نام اعمال کې ولیکي. حج څومره ګران دی، په 15 لک روپۍ حج دی، خو چې والدینو ته ګوري نو الله د الله څومره خوشګوار اجرونه په دې درکړي. نو والدین د چا ژوندي د هغې خدمت وکړي. یقین وکړئ چې کله د دنیا نه لاړ شي بیا افسوسونه مزه نه کوي، په ژوند داسې هغې سره تیر کړه چې هغې خوشحاله شي، دعاګانې درته وکړي، د هغې زړونه درته دعاګانې وکړي. الله دې موږ راضي شي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.